Q&A. فرح بنیدید مسلمان ټولنو لپاره د جمهور رئیس باراک اوباما ځانګړی استازی ده. هغې تیر کال شلو نه زیاتو اسلامي هیوادونو ته سفرونه وکړل. هغه نظریه چې جمهور رئیس ملاتړ کوي د کارموندنې او د اکثرو خلکو لپاره یې تجارتي فعالیت خپلواک کړی دی، ځکه هغوی په دې پوهیږي چې د هغوی د نظریاتو د پلي کولو لپاره هیڅ یو حکومت یا شخص ضرورت نه لري. هغوی په خپله د خپلو نظریاتو د پلي کولو توان لري. نوموړی وایي د شرکتونو د درلودونکو سره لیدنه او کار کول د دوامداره اړیکو د پاتې کېدو سبب ګرځي. هدف دا دی چې په امریکا کې ځینو هغو غوره سرچینو سره روابط پیدا شي چې د شرکتونو او کارموندنې په چارو کې دخیل دي، دا که د خپلو پوهنتونونو یا محسوسو له جملې ځینې وي او که خپلواک وي. د اتلانتیک شورا غړی شجاع نواز وایي د مسلمانانو سره د امریکا ژمنه او خبرې کول ډیر مهم دي، ځکه دوی د نړۍ د نفوسو یو پر څلورمه برخه تشکیلوي. په امریکا کې دننه د اسلامي نړۍ د بیلو اړخونو په باب یو ډول شناخت شته. موږ کوم کاریکاتور نه رامنځته کوو چې ټول په یوه ترازو کې واچوو. دا موږ د درک او زغم په میراث پوهیږو چې افریقایي مسلمانان یې پالنه کوي، او یا هغه څه چې د ختیځې آسیا لپاره ترسره کړي ورته په درون نظر وګورو. موږ د مسلمانانو کومه برخه نه منځوي کوو چې ګواکي دا یو ښه دی او بلې بد، بلکې په عمومي توګه موږ ټولو ته د احترام په سترګه ګورو. میرمن بینیډیټ وایي کله چې ځوان سوداګر خپل هیواد ستنیږي نو هغوی به نورو ته ووایي چې هغوی هم کولی شي په خپله خپل نظریات عملي کړي. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگټن.